بسم الله الرحمن الرحيم سلامونا وإحترامات تولوتا دي محمد نبي فاونديشن منيت پدی قرنطین وقت کے تیرے یوم میں اس کے منگا تقریبا 500 دپاس کورونا سرا خوراکی امداد کرے دا او نن ہم راغلیو تقریبا 500 فامیلی دی دے سرا دے خوراکی تو وہ امداد ہم کرے دا انشاءاللہ ہم کوشش کی ہم امدادی چے تاتون کے سو ہفتوں کے بیا ہم بام دی روزہ کے دا لڑے جاری ہو ساتو دا یواز په ځان باندې نه کیږي چې یار یو نبی ساخیر لګیا دا د دې همکاري تاسو وطنوال ته نه ډېره زیاته همکاري موږ سره په کار ده چې موږ سره کومک وکړي په دې لړۍ کې او د غریبانانو لاسنیوی موږ وکړو په افغانستان کې څومره هم تجاران وي مرګزي انډیوالان وي او په خارج کې څومره افغانان وي په هغو باندې هغه غږ ده چې په دې لړۍ کې موږ سره همکاری وکړي کوشش وکړي چې په لم زیاده فامیلونو سره همکاری وکړو په اوس باندې څومره موږ همکاري کړی چې دوستانو لارې خپله باندې څومره امکانات وو هغه هم فلحال ورکړي دي انشاءالله زموږ کوشش به همدا یې چې دا لړۍ جاری وساتو او په راتلونکو څو هفتو کې بیا هم دا سر راټول شو او دا خوراکي توکي په خپل بېوزلو خلکو باندې وویشو.